د کورنيو چارو وزیر مسعود اندرابي وایي چې د افغانستان خلکو روان کال په هیواد کې د یوې پایدارې سولې توقع درلوده چې په همدې موخه افغان حکومت 15,000 طالب بندیان خوشي کړل، خو طالبانو له دې فرصت هیڅ ګټه ترلاسه نه کړه. د نوموړي په وینا چې طالبانو په ولایتونو او د ولایتونو په مرکزونو کې بریدونه وکړل او هدف یې وژنې ترسره کړې. دی وایي چې طالبان یوازې یوه لار لري چې هغه سوله ده او که جګړه کوي نو به ځپل شي. ولې طالبا استفاده اندکی و یا هیچ از این فرصت کردن و به این فکر شدن که در سال 1399 اینا میتونن حملات تهاجمی خود بالای نیروهای امنیتی و بالای مردم افغانستان و همچنان تخریب و ارعاب بین مردم میتونن به جاهایی برسن و از طریق جنگ بتونن استعدادهای بیشتر در ساحل داشته باشن که باز اینا در مذاکرات به خود امتیازات میگیرن. اندرابي وایي چې روان کال یې 15,000 هغه پولیس چې په خدمتي توګه په دندو بوخت و بیرته خپلو اصلي دندو ته راګرځولې، او په وینا یې چې تر 2024 کال پورې به د خزینه پولیسو شمیر 100,000 تنو ته لوړ کړي او په داسې طرحه کار کوي چې له مخې به یې د سرغړونې په صورت کې ترافیک له موټر چلوونکو څخه نغدې پیسې نه اخلي بلکې بنکي تعرفه به ورکوي. همچنان برنامه آینده برای پولیس ناصیه و به خاطر رسیدگی به نیازمندی های از ما نیاز به پولیس ناصیه داریم. فعلا 4,000 نفر پولیس ناصیه در تشکیل پولیس هست و موجود هستند و در این برنامه ما تا 10,000 اینا را انکشاف هست. د کورنيو چارو وزیر د میدان وردګو ولایت د بهسود ولسوالۍ پیښې په تړه وایي چې علیپور یو غیر مسؤول وسلوال دی چې کورنيو چارو وزارت او ملي امنیت سره دوسیې لري او څه موده وړاندې یې پر امنیتي ځواکونو بریدونه کړي دي. علیپور بالای نیروهای امنیتي و دفاعي انداختهایې داشته در چند وخت گذشته و افراد هزیاب با اونا استفاده کرده بودن، از اینکه گویا در تظاهرات افراد ملکی به شهادت رسیده و شما حق از وارد میدید. دولت افغانستان خودش قادر است و محبور از وزارت داخله تا حق شهروندهای خود در چنین موارد یک صورت میگیرد بگیرد و ما هیئت مشترک از سارنگولی پلیس و وزارت امور داخله که این قضیه را که دارن کماندان در رول داره و یا افراد دیگه که در پلیس داره به اونا دادیم دا په داسې حال کې ده چې د کورنيو چارو وزارت معلومات وایي چې روان کال په ټول هیواد کې 16,000 جنایي او د امنیت ضد پیښې ترسره شوې دي چې په تورې 1,363 کسان نیول شوي دي. وزارت همداراز زیاتوي چې سږ کال د هیواد په سطحه په زرګونه ماینونه له منځه وړي چې یوازې 1,300 یې د کندهار په ارغنداب ولسوالۍ کې کشف او له منځه وړل شوي دي.